خدمت پکو بغیر د پارټي نه بالا تر ان شاء الله سي کاپټ لپم نه ولا د دې خدماتونه بوله په دې باندې ان شاء الله تر کو لړې لټان دې زر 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 وکم ان شاء الله تعالی یو تعالی زره خوش تقریبا زر وره ډاکټر صاحب بدا غروب زخمی زړون ټکور یې بریا لیا د هر چا دستر ګټور یې بریا لیا هغه نور دی چې به حق د غریبو خوري تا د هر غریب غم خور یې بریا لیا دا حق او دا باطل سر پا جنگی دا ولاد پا دا سور یہ بریا لیا او سلی دی دی دا غرنو ناو چاتی تا دا سند چپو شور یہ بریا لیا پردی بچی سینی پوری را جوکڑی لاکہ سور پیرا خور یہ بریا لیا دا غریب پسر دلا سو مدام یہ ہے پڑے ٹیم کے منگا تیجارے کے والا جو تیجارے کے زم سرا زم یہ اترا دلارم خان کے والا لے لاغر ہم یہ اسو تو پوسنا کہو داگر ہم لے جواب ہم رکھے اسلام علیکم وعلیکم السلام اترا دلته کم ټیګاره کې ترقی کارونه سٹارټ ټیګان دا دی بارے کې سوال غواړي نو بس اوس وګورو کارونه مارنو به مخ کې چا دې سي نو کړی اوس دا کار دی چې لکه مطلب دا دی نو په دې کې لکه مونږ دا کار شروع کوو چې په امداد باندې او چا ان شاء الله ټیګاره کړی ډېر خ خلک دی موږ سره ډېر امداد کړل مطلب دا دی موږ سره ډېر تعاون کړل اوس حکومت ته طرف هم زموږ سره دغه دی چې مطلب دی هغوی خپل تعاون کوي او مطلب دا دی کار روان دی کیدای شي چې نور کارونه پکې هم وشي کم ځایونه وران دي هغې کې ډېر تعاون کوي زموږ سره حکومت او الله دې دې سره ښه وکړي زموږ د کلي خلکو سره چې موږ خپل هم اتفاق برابر دی داسې بې اتفاقي نشته لکه مطلب دا بله خبر ده چې دا کار چې کوم دی دا ډېر زیات روان دی لکه مطلب غټه لار ده بل پاگی کے پی پان دی دا بجلی تارو نے دی دیر جات کار دے بکے پر ایک اس قسم دا حکومت چی کم دے آگر سے امداد نہ کر دے عوام سر زکا چی دل دا لکا ایم پی اے پکے مشتا ایم این ایم شتا تری زی نو لکا دم را پاسلا دے ایم پی اے ایم این ای نلا خو آل تا چی نو لکا حکومتی دی سی سا روپای فرس سپن نرے ور کردے نا پیل حال غزمان سر ایس نو من خو کار پا خپلا شروع کردے او مطلب دا دا چی غلار دا گوبا بان ویل تا تاسو بلی دا جماعت تا بس اکتلے راتلے نشو د دین بعد مطلب دا چې اوس هغه حکومت خلک رالو یو دوه درې پارټي رالی زموږ سره داسې رابطه کړو چېر دا کار مونږ کوو خو ارجنټ نه چا سره څه کاروبار نه و پیسې نه وي پرون نه مونږ داسې کار وکړو چې کسان نالو هغه مونږ ته ووایه دایت الله او نور کسان وو سره هغو دا خبره وکړه چې یار دا کار کوو نو مایکه کوئ مونږ له زر په کار دی او که نه کوئ نو مطلب دا مونږ په خپله کوو په خپل بس په چاندو مونږ باندې خپل کار روانو نو اوس پیله هلو کار ډېر ښه روان دی اوس پتن لګي چې خو څه کېږي کوشش زمنګ دا چې ان شاء الله زمنګ دا کلی کا هر ځای کا دا کلی په کوس سر کې کار کیږي کا بر سر کې کار کیږي دا ټول زمنګ یو شان کار دی مطلب دا زمنګ کله دی چې څوک کم ځای کار کوي موږ په خوشحالي وو او زمنګ ډیر خپل دا کلی ته پاتې او دنګ بل یو دا خبر کم چې دا پم دا روډ زمنګ دا مین روډ را کوشش دی کنه دا روډ چې ډیر زیات خراب شوی دی ډیر ریسکیو کوي کنه دا غیب واره کې سوال غوړي ځکه ډیر کپرس کې زمنګ سره چرتا مریض زیاد جیسے وغیرہ کا ڈیر جڑا کے دو والے نے پری لارا ڈیر جڑا کی گی نو حکومت سوال غالی ذرا حکومت تو خودمان گا دا درخواست ہے چی انشاءاللہ اسا برو خیر کارونا نو صحیح پیل حالی خویس ندی کڑی لگا اوم نو سر آگو سر پاپا چی اختیار نو اس کو پیل حال آگا دا دی چی آگو ایتا سو منگ تا کار وقت آئی چی منگ دلو کو کی دیشی که دغم اللہ پاک دیسی دغو کی او دغا کارو موشی نو لکا خا خبر دا دا ټول کلی دغه د مطلب زمونږ کله د تار طرف دا رورونه دي چې څونه کیږي زمونږ د ټول کلی یو شان دغه دا نه د پالټي په دغه نه دا چې دا زمونږ د پالټي دی د بلې پالټي دی چې مونږ له کوي مونږ ټول په دې باندې خوشحالي کوو مطلب زمونږ کله دی مونږ مطلب د هر سیټ ته سہولت دی دنګ دا ساتو ټیم ورک کول ډیر زیات شکریا دا کو تاسو دومره تاسو ډیر مننه چې تاسو مطلب د رااله یو نه زمونږ او تاسو کو او بیا د کلی د خلکو خبره یو ځای ته ورسوي دا ستاسو ډیره شکریا ده تھینک یو سو مچ
سلمان چې موجود دی سلمان تجارت کې کم ترقی کارے بارے کے سوال ہوئے ٹور ناول کو دا کار چلے گا نا دا بڑی خکار ہوشی بائی پاس ہونے کی جوڑ سی او دا لار چې دا دی خوونه صدا لار په بای پاس جوړ شي دا وډاری کروټ ته شي او دا موږ ډیر شکر گزار یو چیرمن د چیرمن سجاد صاحب ډیر شکر گزار یو هغه پر ډاکټر صاحب توینا کړل او ډاکټر صاحب کسان دا لګل دا په هغه په نگرانی کې او زما تر په نگرانی کې دا جوړیږي او دا به کېدای شي په دې هفته کې به دا مکمل زما تر نوم دلارم یاد دی او دا په نگرانی کې دا جوړیږي شخصیت سره ولاړ یو ځکه چې دا کوم ویډیو چې کوم ټوله ویډیو چې دا ناغا صرف او صرف تدو په سر ده هغه سره موږ ولاړو دغه موږ ته پوښتنه کوو تاسو ته موږ د نیغ په نیغه خایو دا نوم چې دی سجاد خان دی او د کلی چې کوم ناظم دی د ناظم په دغه باندې حسابېږي سجاد خان نوم دی السلام علیکم ناظم صاحب ناظم صاحب کوم کارونه چې ترقی کارونه روان دي دغه په باره کې به تاسو څه ویل غواړئ نو زمونږ په کلی کې چې کومې کوچې دي زمونږ په کلی کې یا کوچې دي یا د بجلۍ مسلې دي یا نور داسې د اوبو یا د دې نو ټول زمونږ کم فیټای حکومت چې دی خاص کر ڈاکٹر حیدر علی خان نو هغه ته موږ مینشن کوو په ګوته کوو او ټیکدارۍ له ډېر زیات بلکې ټول حلقې له خو زمونږ په دې کلي سره خپله خصوصي او ذاتي مینه ده اما موږ چې ورته کلام او چرته مو څه کار ویل دی نو هغه زمونږ هغه کار په هغه ټایم بر وخت کړل ٹھیک اوس هم دا که تاسو وګورئ شاته دا ښه ترقیاتي کوچې روانې کلي کې کار روان دی د ربیع جنواله بره د جمعتونو پورې د روډ یوه سلسله ده چې کسان راوتي وو پیپونه بند شوي وو او یو څو پیپونه یې په خپل ډونیشن باندې اخیستي وو نو چې هغه خبر شو نو هغه چې یاره دا کار بوله زه د خپل پنډ نه بوله وکم که داسې نور سرته د بجلۍ مسلې که داسې نور سرته د اوبو مسلې نو انشاءالله تعالی په دې کلي کې کړي هم ډېر زیات دي ناظم صاحب تاسو د کم چې تاسو ناظم شوي د پی ټی آی د طرف نه دې ټیکدارۍ کې تاسو څومره کارونه وکړو لارې یا تاسو مر یا مطلب بجلی یا روډ څومره کارونه تاسو وکړو تاسو کارونه ډېر زیات کړل خو لږ عوامو ته مخې تاسو مرمرې خو هم ډېرې لګولې دي د بجلۍ کارونه هم ډېر را لګړلې او نور به انشاء الله تعالی کوم ځای کې کمی هغه به پوره کوو دا زموږ چې کوم دا روډ مین روډ چې کوم راوتی دا اوس ډېر ډاکټر ادار صاحب وکړله زمونږ چې کوم د اوبو سکیمونه وو هغه په دې ثابت کلي کې ډاکټر ادار کړلي زمونږ چې کوم کلي کې کوڅې وې هغه د دې نه په یو مینټ نه ورکې شوي دي اوس په دې کې هغو له بیا دا سکیمونه راغلي نو بیا یې موږ ته ویل دی چې ستاسو په کلي کې کم ځای کم ہے هغه به انشاء الله ناظم صاحب موږ ستاسو نه یو مطالبه کوو د زمونږ د مین روډ چې کوم دی د فن سایډ کوم روډ را کوشي دی د عوامو ته چې کوم دی ډېر زیات تکلیف دی ځکه دا روډ چې ډېر زیات خراب شوی دی او تاسو په خپل هم لیدلی شئ که نه ډاکټر صاحب هم لیدلی دا کسان دا هغو راغلي هغو به هم لیدلی پرون دا کسان راغلي تاسو به هم په مخه ځئ دا روډ چې ډېر زیات خراب شوی دی عوامو ته ډېر زیات تکلیف دی د هغې په باره کې به څه ویل غواړئ نو دا غیر ساجد خان سره هم خبره کړله صحیح بادر خان سره هم خبره کړله عبدالله چیرمین صاحب سره هم خبره کړله صحیح ان شاء الله هغه به هم هغې له انجینران رالیږي او هغه به هم د تابټ تپم نوال او د دې خدماتونو بوري په دې باندې به ان شاء الله تر خو لاړی لږ تنګ دی او کوشش په نام دی چې لږ غټ شي او یو ځل به یو ته بیا هم رعایت ان شاء الله تعالی نو دغه کار به زر در زر به کم ان شاء الله تعالی نو من چې کم تاسو کم کارونه کول کړلې هغه خو موږ ټول په خپلو سترګو لیدلې او موږ د عوامو ته دې ته به وم خایو خو دغه روډ چې دغه مسله ده بل زما خو د کم روډ چې کم دی دا روډ چې کم په پټو باندې راغلی دغه کسانو ته چې کنه د ته زما دا یو پیغام دی چې کم ډاکټر صاحب یا کم یو کس راشي او دا روډ غټی نو دوی ته زما دا درخواست دی چې دوی د خپل پټونه لږ لږ ځای ورکړي د روډ لپاره زموږ دا روډ به پېم لږ غټ شي دا چې سکیمونه موږ له هغو منظور کړي که نه نو په کار دی چې تاون مسر د کلي خلک عوامو ته ځمکه ربل جینه نه راوړی کېږي ځمکه به همدغه خلک ورکوي روډ به همدغه خلک غټوي چې کم سه کم دوه ګاډي پکې یو بل سره په ازاده پاس کېږي
دغه روډ ده چې ګاډي وګت باندې پاس کیږي نو بیا هغه لکه نو ان شاء الله تعالی تلوشي کوشش کده چې لاول پلان کو دا غنه بات دی دا خیر دی تر کول یا ردی سکیم کو ان شاء الله تعالی دا خوش خبري به مزر وره ډاکټر صاحب به دغه روډ نه صحیح ته ان شاء الله بل څه ګسته ما مل روانه نه نو کډارې ته ان شاء الله تعالی دا ګسته دې څو نه کوڅه په کوڅه دا خیر ان شاء الله څه زبنه پاتې کیږي خدمت پکاو بغیر د پارٹی نه بالا تر ان شاء الله تاسو د ټیم ورکولو ډیر زیاته مننه تاسو ډیر شکریا ادا کوم ځکه چې دمرا شارٹ وقت کے چسر دمرا ٹیم نہیں ستو دا ٹیم اور کولو دیو منے نا ہروانی تھینک یو سو مچ ہروانی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑے ٹیم کے زمین سرا بل محبوب چلے آغا والا لے داغنم یو چھو تا پوچھنم کیوں دا خپل کلی پہ بارے کے دیسے نور لارو مسئلو کے تا پوچھتا اسلام علیکم محبوب صاحب دلتا چے پڑے دارے کی چے کار روان دے پڑے لارو کو سو بانے کار روان دے آغی پہ بارے کے بس سوئے لگوارے دا کار چے روان دے مطلب دے چے دا خو دے خبر دا او په تګدارۍ کې مطلب دی چې لول ډېر زیاته ګندګي وه لارې مارې بیا ټولې خرابې وې بس الحمدلله د کلي خلکو هم او د کلي د خلکو د تعاون سره هم مطلب دی چې دا لارې ټولې جوړې شوې تقریبا دا یوه لاره وه چې دا ډېره زیاته ګندګي وه په دې کې او ډېره زیاته خرابه وه ډېر مشکلات دي خلکو ته نو الحمدلله دا اوس هم د کلي په تعاون باندې مطلب دی چې دا جوړېږي دا ډیر یو ښه خبره ده او موږ په دې باندې ډیر زیات خوشحاله یو ځکه چې په ټیکداري کې مطلب دا دی د هر طرف اوس دې ته مطلب چې لارې جوړیږي او الحمدلله هر طرف ته به دې روډ وس برابر شي روډونه برابر شي او دې طرف ته مطلب دا دی زموږ دا یو روډ دی سکول طرف دا روډ چي دی نو دا مطلب دی چې دا جوړ شي خو دا وس خراب شي دی نو لکه تکلیف دی خلکو ته کله چې سره مریضي مطلب ده نو دا په ګاډي کې لکه په صحیح طریقې سره نشي تلې هغه درنجيږي را درنجيږي مطلب ده چې هغه نه ده کې نو روډ چې مطلب روډ ډېر زیات خراب شي ډېر زیات خراب شي تقریبا نو حکومت نه طالب مطالبه کوي کدا عوام نه مطالبه سره مطالبه کوي نو حکومت نه هم دا مطالبه کوي چې یار هغه په خپل باندې راځي چې کې دې کلی دې خلکو ولا اوټ ور کړل صحیح او مطلب ده چې ټول وسره ولاړو او د کلی خلک وزره خپه ډاګه باندې ولاړم دي مطلب دله په کار دي چې یاره دوره شي او د دې کلی دا مسلې چې دي دا جی کم دا روډ چې کم ده کنه دا پم سره چې دا روډ زموږ ته ډېرې تر کوشش دي دا روډ چې نو دا هر کال یا مطلب هر کله دا حکومت رخ کړل کنه ان جو ول رخ کړل عوامو رخ کړل نه جی دا خو حکومت نه رخ کړل صحیح ځکه دا مخ کې د سې روډ نو دا یو پوله غونټه کې وا دا چې بیا زموږ د دې کلی مطلب دا چې دا کسان دا اوټونه وشلا بل دی اوټونه وشو په دې کې مطلب دی چې زموږ د کلی کم کسان چې ممبران چې نه غو خپل زور زبردستی سره په خپل تاون سره مطلب دی چې په دې کې دسی روډ جوړ کړو د چاوټ خلکو له مطلب دازې ورکو او دا روډ شو نو بیا دا ډیر زیات خراب وو نو بیا دا د یو انجو مطلب دی چې د انجو په تر باندې دا جوړ شوی دی هیڅ کله حکومت نه جوړ کړی صحیح جی نو زموږ د حکومت دا سوال دی چې د کم اس کم د دې روډ راشي او دا روډ تکلیف تھے لگا کاغذ نارینے کا زنانے موٹر سائیکل پینے شتلے گاڑی پینے شتلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پدے ٹائم کے زمین سرا زکات چیئرمین کی کم دے لوکل زکات چیئرمین ولڑ لے داغن کی دے اجاز نو ملے داغن اجاز خان نو ملے بلدا داغن تو پوچھو نہ کہوں داغے ہم خبر پہلے جواب رکھے اور زم مطالبے تم دے دی تو السلام علیکم چیئرمین صاحب سب ویل واڑے دا کم کار گشتر تے دا خوشاں دے کم داوام چ کم کاری دے بارے کے بس ویل واڑے ماس خان اول گوڑیرا ڈیرا مہربانی کتا جو دمن دپارا رالے او دمن دا مسئلے او کم خبر دی دا نور خلق تما خام اختو ای تو کو من دا ڈاکٹر حیدر علی خان دے زیاد شکر گزاریو او دایرت اللہ چیئرمین تے چا او دمن پیو و اینا بانی دے ٹھگارے دا عوام دا پارا دا لار شروع کا دا مین روڈ دے دا دی دن والا او دا مین جمع تا پورے جا دے کہ دو جمع سنے دی تو دو جمع سنے پورے بدا لار دو برابر آئی منگ دا او دیر شکر گزاری ہوں تو دے سارا سارا دا منگ لارکتر تیر چیدے منگ لے نور کارون ہم دیر کر لی جا منگ مین روڈ برا جور کر لائے منگ لے دا او بو کارون دیر کر لی او نوری کو سیم دیر دیا کی کر لی تو دے سارا سارا بچے منگ نور ہم تم لرو او امید بلرو چھے دا شہید نوالا اور دے پرامری سکول دا لکانگ پورے چھے کم مین روڈ دے چھے اگر علم جھوڑ کی نمنگ با دا اگنا دیر زیاد پتی خلق نور ہم خوش آلے چھے اجاز خان تاس خو دیر اخ اجاز خان ستاس خو کم کار چھے کم دے دلار یا مسئلے یا دا روڈ مسئلے یا دا بجلے مسئلے دا ٹول چھے دا ہوا مو دا پارے دا سو وجہ دا
देखो मास खान में वजह दादा जमन कम मशर लीडर इमरान खान छे दादा का निशान दे और पसी पसी जमन हैदर खान छे दादा मंग तदावे नादा छपदे के बाद पीपल पार्टी नेशनल मुस्लिम लीग या काफ वगैरह न कोई मुझे कम जगह कार जरूरत या जगह कार कोई मुद्दा लार छिदा दादा टू टिक दादा दा हर पार्टी सारा ताल्लुक लरुन की दा पारा था दर जुमा तुनु लार दा मेन लार दा टू की तो पर ये बंदे टू तेरे फायदा रन मम कोशिश ज्यादा दा कहू छिदा عوام खिदमत वशी दा टू عوام जाति दुम न कम वशी कुछ ज्यादा तर दा عوام हो स्टार्ट टू द टीम और कोलो डियर ज्यादा मनना।